بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سليمه لذي ابيس نيوز نتاس تغزل يا مخاطب دي خالو غازي كي تكمل بيرات سكا نمردان د سمن مان راغلي او سير ور تفريغ د پارا او غيت كي تكمل سير ور تفريم کو او لامبلي نو پاغي کی داغه یو ملګری چې کوم دی ابو بکر ول محمد ګل چې مردان بشنده دی هغه پکې ډوب شو او هغه نه پچ کوم دی نو رسک ول امر راغل نو مقامی خو ته خورم راو رسیدل هغه لاس چې کوم دی نو غي ډیر زر راو بس نو هغه هغه نه پچ کوم دی نو غازی هسپتال ته بوت اتا پوسټ ماستر مو شو چې کوم ضروری کاغذات هغه حل شول او هغه مردان ته ورساو ته حواله کوم مردان ته لړ نو پ منګ یو ځله بیا تاسو ته اپیل کوم چې دا په غازی برو ته بیراج کې دا شپږم وم کته چې ډوبېږي نو په کار دي چې تاسو خپل سیر ته پریږو کوي هر څو کوي خو چونکې نن سبا سپیلوي چالو دي او تاسو ته موږ بار بار وو چې 150,000 کیوسک اوبه هغې پرې خودې ډېرې زیاتې اوبه نو دغه الک چې کوم دی ده ته خو پته نه وه د مېلمه وو ابوبکر ولې ګل محمد ته پته نه وه خو نورو خلکو ته خو پته وه که نه په کار کې نورو خلکو منې کړی وې نو ډېرې زیاتې اوبه راغلي دي ټولې سپلوي کلاو دي د اوبو هېڅ پته نه لګي نو دا یو افسوسناک واقعه راغله نو موږ نورو خلکو ته اپیل لې مقامي خلکو ته اپیل لې چې هغې دغه شانتې که څوک مېلمانه هم راځي نو هغې ته دې ووایي چې بایي بره د جین نه چې کوم دی نو ډېر زیات په تعداد باندې اوبه پرېښودلې شوي دي خاص کر ټولې سپلوي هم کلاو دي نو داسې حادثات په چې کوم دی نو بیا ډېر کم کېږي بس مهرباني دغه زما تاسو ته مسیج دی چې مېلمنو ته کم از کم دا هدایت جاري کوي.